د خبرونو سرټکی د پاکستان له نوي حکومت د کابل غوښتنه اسلامي امارت وایي چې د پاکستان نوی حکومت کول افغانستان سره ښې اړیکې وپالي از حکومت جدید پاکستان میخوام که روابط افغانستان و پاکستان رو بهترتر بسازه و همچنان مهاجری ما به پاکستان هستند و آنها اعتاق داشته باشند. در افغان هندوان و سکان و در غصب شوی زمک و بیرتر آگرزه ول در دلی وزارت بایی چی در هندوان و غصب شوی زمکی با بیرتر آگرزه ول اهل هنود هیوادوالو د ځمکو د غصب مسئله په بشپړ دقت سره بررسی کوي تر څو که چیرې غصب شوي وي او یا هم د غصب هڅې وجود ولري مخنیوی یې وشي. د اسرائیلو په بریدونو کې غزې ته د نوي میلیاردو ډالرو زیان اوښتل. د مصر ولسمشر السیسی وایي چې د غزې بیا رغونه نوي میلیارده ډالره غواړي. او په بلخ کې د مسګرۍ لویدلی وضعیت. مسګران وایي چې اوس یوازې د ګوتو په شمېر کسان د مسګرۍ په صنعت کې بوخت. سلامونه ستړي مشئ، زه نور عرفان یم او د شپږو بجو خبرې ټولګې ته مو ښه راغلاست وایم. نن یکشنبه د کب یاهود شلمه. اوس هم بشپړ خبرونه. اسلامی امارت د پاکستان له نوي حکومت غواړي چې د کابل او اسلام آباد اړیکې ښې وساتي او د دواړو هیوادونو ګټې ګټې په پام کې ونیسي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد وایي د پاکستان نوی حکومت باید د افغان کډوالو په برخه کې نرمښت وښي او د سوداګرۍ په برخه کې اسانتیاوې برابرې کړي، ځکه کابل غواړي له پاکستان سره دوستانه اړیکې وپالي. د پاکستان د لومړي وزیر په توګه د شهباز شریف له بریا وروسته د پیپلز ګوند او مسلم لیگ نواز ګډ نومان آصف علي زرداري د مرکزی پارلمان او ایالتي پارلمانونو د استازو د 411 رایو په ترلاسه کولو سره د پاکستان نوی ولسمشر وټاکل شو. د پاکستان د حکومت د نوې کابینې په جوړېدو سره اسلامي امارت د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اړیکو د ښه کېدو تمه لري. د اسلامي امارت ویان هیله څرګنده کړه چې په پاکستان کې د نوي حکومت په رامنځته کېدو سره به د افغان کډوالو په وړاندې د دغه هیواد ناسم سیاست پای ته ورسیږي او د دواړو هیوادونو سیاسي، اقتصادي او سوداګریزې اړیکې به پراخې شي. ما از حکومت جدید پاکستان میخوام که رابط افغانستان و پاکستان رو بهترتر بسازه و همچنان مهاجری ما که پاکستان هستند با آنها انعطاف داشته باشند، در بخش تجارت و ترانزیت از پاکستان سهولت های ایجاد شود، تجارت افغانستان متضرر نشود. دومی که بین دو کشور فضای اخوت و همسایگی خوبی را حفظ کنند، ما هم تلاش نهایی خود را داریم که با پاکستان رابط خوب داشته باشیم. شهباز شریف چې د نواز ګوند مشر دی د دویم ځل لپاره دغه مقام ته ستنیږي. آصف علي زرداري له 2008 څخه تر 2013 کاله پورې د پاکستان ولسمشر و او دا ځل د پاکستان د 14 ولسمشر په توګه پر دې څوکۍ کښېني. د پاکستان چې کوم یو تشویش پاتې شوی دی د پاکستاني طالبانو موضوع، که هغه مشکل هم داسې پاتې وي نو بیا به دا نه وي چې تعلقاتو کې به ښه والی نه وي، لیکن بیا به کار ګران وي. نو بهرحال د افغانستان زما خیال چې هم به یو رول وي چې څنګه د پاکستان دغه تشویش د هغې د لرې کولو کوشش، خو بهرحال دواړه هیوادونو ته اړتیا ده چې اړیکې دې ښه کړي. د افغانستان او پاکستان اړیکې په وروستیو کلونو کې او د بېلابېلو حکومتونو په رامنځته کېدو سره ډېرې کړکېچنې شوې دي. د پاکستان موقت حکومت له 1 میلیون څخه زیاتو افغان کډوالو په زور ایستلو هڅې پیل کړي، چې له دې سره د کابل او اسلام آباد اړیکې تر بل هر وخت رنګلې شوې دي. با ایجاد و یا تغییر و تبدیل اداري ملکي پاکستان در پالیسی و در سیاست خارجي یا داخلي پاکستان کوم تغییر وجود نه لري، چون پالیسی میکرا و صلاحیت و اختیارات هم در عرصه سیاست خارجی و داخلی به دست نظامی پاکستان و وایسای پاکستان است. اداره ملکی صرف اجرا کننده و مجری است. دا په داسې حال کې ده چې په پاکستان کې د وروستیو ناامنیو له زیاتېدو وروسته دغه هیواد د افغانستان اسلامي امارت د پاکستاني طالبانو په ګډون وسلوالو ډلو ته په پناه ورکولو تورن کړ. هغه ادعا چې د اسلامي امارت لخوا څو ځله رد شوې ده.
بلخوا بیا د ډیورن فرضي کرخه په اوګدو کې د اسلامي امارت امنیتي ځواکونه او د پاکستان د سرحدي ځواکونو ترمنځ لنخته ورسته د اسلامي امارت ویان وي د پیخي په ځای کې وضعیت تر کنټرول لاندې دی. زبیح الله مجاهد وای چې دا جګړه هغه وخت پیل شو چې پاکستان سرغړونه وکړه او پاکستاني ځواکونو پر افغان امنیتي ځواکونو ډزې وکړي چې د هیواد د سرحدي ځواکونو له غبرګون سره مخ شول. دغه نخته د خوست ولایت د علیشیر ولسوالۍ د ببرکان تڼې په سیمه کې د پاکستاني ځواکونو لخوا د پوځي تاسیساتو له جوړولو وروسته رامنځته شوه. د ډیورند پرزی کرخې په اوږدو کې د افغان او پاکستانی سرحدي ځواکونو ترمنځ جګړه شوې ده. د اسلامي امارت ویاند وایي د پیښې په ځای کې وضعیت تر کنټرول لاندې دی. د اسلامي امارت ویاند ذبیح الله مجاهد دغه شخړه د ډیورند فرضي کرخې په اوږدو کې د پاکستان سرغړاوی ګڼي او وایي چې پاکستاني ځواکونو لومړی ډزې وکړې. هغه په دې جګړه کې د اوښتې مرګ ژوبلې په اړه څه ونه ویل، خو ټینګار یې وکړ چې پاکستان کله ناکله له اصولو سرغړونه او خپلسري کارونه کوي. متاسفانه در خط دوران سرک پاکستان بعضی تخطیه ها وجود داشته و پیر شده برای افغانستان. در مقابل اکسل عمل هم نشان داده شده، خوب بعدا قراب و مرکز رسیدن. ښاغلي مجاهد له پاکستانه غوښتي چې اجازه ورنه کړي دا ډول شخړې تکرار شي. اعمار ساخت تاسیسات نظامی در نقاط صفری بین افغانستان و کشور پاکستان توسط نظامیان پاکستان بدون امانگی عواقب و پیامدهای ناگوار در پی خواهد داشت. د راپورونو له مخې دغه نښته د خوست ولایت د علیشیر ولسوالۍ د ببرکان تڼې په سیمه کې د پاکستاني ځواکونو لخوا د پوځي تاسیساتو له جوړولو وروسته رامنځته شوې ده. ببرک تانه یک نقطه استراتیژیک از نگاه نظامی است و پاکستان آن را برای داشتن قیمومیت منطقه مد نظر دارد و ساخت و ساز تاسیسات همیشه مورد توجه طرفین و برخوردهای ناشی از آن باعث تلفات گردید است. لازم است هر دو کشور برای حل منازعات از دایره گفتگوهای دیپلماتیک استفاده کنند. په تیرو دوونیمو کلونو کې د دواړو هیوادونو د سرحدي ځواکونو ترمنځ څو ځلې نښتې شوې چې په پایله کې مرګ ژوبله هم اوښتې. د افغانستان د بشري حقونو نجونو او ښځو لپاره د امریکا ځانګړی استازی وایي د ښځو په اړه د اسلامي امارت د سیاستونو له امله افغانستان هر کال یو میلیارد ډالر زیان ویني. رینا امیری زیاته کړې چې د ښځو پر وړاندې محدودیتونه ټول افغانان زیانمنوي او دغه سیاستونه باید بدل شي. اسلامي امارت دغه اداره ادوي او وایي چې په څه باندې دوو کلونو کې ښځو ته د کار زمینه برابره شوې او د افغانستان اقتصاد هم پیاوړی شوی دی. د افغان ښځو او بشري حقونو لپاره د امریکا ځانګړی استازی رینا امیری وایي د افغان نجونو او ښځو په وړاندې د اسلامي امارت له لوري د لګول شوو بندیزونو له امله افغانستان هر کال یو میلیارد ډالره له لاسه ورکوي. رینا امیری په خپله اکس پاڼه لیکلی دي چې د نجونو پر زده کړو او د افغان ښځو پر کار بندیز ټولو افغانانو ته زیان اړولی. افغانستان د ښځو او نجونو په وړاندې د طالبانو د فرمانونو له امله په کال کې له یو میلیارد ډالرو څخه زیات تاوان کوي. د افغان ښځو او نجونو د زده کړو او کار د منع کولو فرمانونه ټول افغانان زیانمنوي. دا سیاستونه باید بدلون ومومي. اسلامي امارت دغه اداره دوي. د اسلامي امارت ویاندوایي په تیرو دوو کلونو کې ښځو ته د کار زمینه برابره شوې او د افغانستان اقتصاد هم پیاوړی شوی دی. هغه زیاتوي چې د دا ډول خواخوږۍ پر ځای باید هیوادونه د افغانستان کنګل شوې شتمني آزاده کړي. زمینه بسیار وسیع تجارت و کار و کسب فراهم شده. حال از طریق اتاق تجارت خانما ما هزاران تن از خواهرهای خود داریم که بستر شدن، زمینه کار برشان مساعد است در مصروف تجارت و کاروبار هست. وسیع دا درست نیست. تر دې مخکې د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام اعلان کړی و چې یوازې پر ښځو د اوسني حکومت محدودیتونو د افغانستان اقتصاد ته شپږ سوه میلیون ډالرو څخه تر یو میلیون ډالره پورې زیان اړولی دی. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي سرمفتې سیاسیګار هم خبرداری ورکړی و چې د ښځو پر کار بندیز به په افغانستان کې د اقتصادي بحران له ژوروالي سره مرسته وکړي. حذف زنان از جامعه سبب کاهش جی دی پی، درآمد ملی و اشتغال می باشد که این موضوع سبب تاثیرات منفی
در بخش های رشد و توسعه اقتصادی می گردد. په همدې حال کې د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر ویلي چې په 2024 کال کې به په افغانستان کې 23.1 میلیونه خلک بشري مرستو ته اړتیا ولري. د اوچا په وینا د دغو کسانو 25 سلنه ښځې او نجونې دي. د عدلي وزارت د افغان هندوانو او سیکانو د غصب شویو ځمکو د څېړنې د پیل خبر ورکوي. د دغه وزارت ویان وایي په ټول هیواد کې د هندوانو او سیکانو د غصب شویو ځمکو د څېړنې بهیر پیل شوی دی. د برکت الله رسولي په وینا په مرکز او ولایتونو کې د ځمکو د غصب د مخنیوي او د غصب شویو ځمکو د بیرته راګرځولو کمیسیون تخنیکي پلاوي ته لارښوونه شوې چې د هغو هندوانو ځمکې تثبیت او پیدا کړي چې غصب شوي او یا هم په جعلي اسنادو ترې نیول شوي دي. یاد کمیسیون په مرکز او ولایتونو کې د ځمکو د غصب د مخنیوي تخنیکي هیئتونو ته لارښوونه کړې ده چې د اهل هنود هیوادوالو ځمکې چې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې غصب شوي او یا د جعلي وکالت لیکونو په واسطې د هغو د غصب احتمال وي تثبیت او تشخیص کړي او راپور یې مرکزي کمیسیون ته راواستوي تر څو په دې هکله لازم تصامیم ونیول شي. ځکه چې د لامالک ځمکې یعنی هغه ځمکې چې مالکان یې د هیواد په داخل کې حضور نه لري حفاظت یې د نظام په غاړه دی. د ځمکو د غصب د مخنیوي کمیسیون او په ولایتونو کې تخنیکي هیئتونه د اهل هنود هیوادوالو د ځمکو د غصب مسئله په بشپړ دقت سره بررسي کوي تر څو که چیرې غصب شوي وي او یا هم د غصب هڅې وجود ولري مخنیوی وشي او غصب شوي ځمکې د هغو اصلي مالکانو ته راوګرځي. د فرهنګي میراثونو د ساتنې ملي ورځ په ملي موزیم کې د یو لړ مراسمو په ترڅ کې ونمانځل شوه. په دې کتنه کې دولتي مسؤلین د هیواد د فرهنګي میراثونو ساتنه او پالنه د دولت او د هیوادوالو له مهمو مسؤلیتونو څخه ګڼي. د اطلاعات او فرهنګ وزارت سرپرست وایي چې د روان کال په اوږدو کې لسګونه لرغوني او تاریخي آثار بیا رغول شوي او د فرهنګي آثارو د قاچاق مخه نیول شوې ده. د کاپ شلمه د کلتوري میراثونو د ساتنې ملي ورځ ده. دغه مراسم د دې ورځې د نمانځلو په موخه په ملي موزیم کې ترسره شول چې موخه یې د هیواد د تاریخي او فرهنګي آثارو یادونه او درنښت دی. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت مسؤلین فرهنګي میراثونه د هیواد د خلکو د هویت او تاریخ یوه برخه ګڼي او په ساتنه او پالنه یې ټینګار کوي. اسلامي عمارت په ټینګه باندې فیصله کړې ده هر هغه څوک چې د آثارو په قاچاق کې لاس لري یا کیندنې کوي د هغوی آلاتو اسباب ضبطیږي د اسلامي عمارت و عدلي و قضایي ارګانونو ته به دوی د فیصلې دپاره پیش کیږي. زموږ او ستاسو دښمنانو ډیره هڅه کړې ده چې زموږ فرهنګ او تاریخ د خاورو سره خاورې کړي. د دې مبارزې لپاره باید دا مبارزه جاری وساتو چې هیڅ کله د افغانانو فرهنګ له منځه ولاړ نشي او د افغانانو تاریخ خراب نشي او د افغانانو کلتور خراب نشي. د اطلاعاتو او کلتور وزارت چارواکي زیاتوي چې افغانستان د سیمې په کچه د تاریخي آثارو او منابعو له پلوه بډایه هیواد دی او د لرغونو توکو ساتنه د حکومت او خلکو مهمه دنده ده. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت سرپرست په تیرو کلونو کې فرهنګي میراثونو ته په اشاره سره وویل چې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د ځینو لرغونو آثارو او تاریخي عبداتو د بیا رغونې چارې بشپړې شوې او ځینې یې تر کار لاندې دي. سروې نمودلې 400 ساحه باستانی در 12 ولایت و ترتیب نقشه های هوایی ساحات باستانی مذکور. حبریات ساحه باستانی بالاحصار کابل با همکاری مؤسسات خدمات فرهنگی آغاخان به تعداد 1386 قلم آثار مکشوفه که شامل آثار سنگی، چوبی، سفالی، میسی، استخوانی و مسکوکات می باشد صورت گرفت. د کابل ښاروالۍ مسؤلینو هم په دې غونډه کې ټینګار وکړ چې د اطلاعاتو او فرهنګ له وزارت سره په ګډه د کابل ښار د تاریخي سیمو د ساتنې او بیا رغونې لپاره کار کوي. بعد از 20 روز شما شاهد باشین که دوباره شهر قدیم ما به مصب که شهر قدیمیش انشاءالله که رونمای بخش مردم شهر کابل میشه. تمام الکبان ها دور شده و در اونجا استفاده از چوب نظر به مبخش تکنیکی و فرهنگی که در نظر گرفته شده بود از طرف ریاست محترم عبادات تاریخی و ریاست کلتوری شاروالی کابل.
انشاءالله این هماهنگی وجود دارد. دولتی چارواکی له هیوادونو و مرستندوی بنسټونو غواړي چې د فرهنګي میراثونو په ساتنه کې له سرپرست حکومت سره مرسته او همکاري وکړي. په نورستان ولایت کې خلک د متخصصو ډاکټرانو په ولایتي روغتون کې د بسترونو کمښت سره ستونزه ګڼي او زیاتوي چې له همدې امله اړ دي چې خپل ناروغان کونړ او ننګرهار ولایتونو ته د درملنې لپاره ولېږدوي. په همدې حال کې د نورستان ولایتي چارواکي دا ستونزه مني او زیاتوي چې د ولایتي روغتون نوې ودانۍ رغنیزو چارو په بشپړېدو سره به تر یوه بریده روغتیایي ستونزې راکمې شي. نور حال د محمود نعیمي په دې رپورټ کې. د نورستان اوسیدونکو د روغتیا په برخه کې لشته ستونزو سر ټکوي. دی وای مرکز پارون او ولسوالیو کې د متخصصینو ډاکټرانو د کمښت له امله اړ دي چې خپل ناروغان د ښې درملنې په موخه د کونړ مرکز اسدآباد یا ننګرهار ولایتي روغتونونو ته ولېږدوي. دوی له حکومته د روغتیا په برخه کې د لازمو اقداماتو د ترسره وي غوښتنه کوي. متخصص ډاکټر خو د ولایت څخه کې یو شته، نو هغه باندې خو کافي نه کېږي. دا غټ ولایت دی، هغه هم یو خاص بخش کې دی. نور څه چې مشکلات کېږي نو جلال آباد ته ځو، کونړ ته ځو. خو دلته د نورستان مرکز پارون ولایتي روغتون چې اوس مهال په یوه کرایه کور کې روغتیایي خدمات وړاندې کوي، مسؤلین یې وایي 12 بستر یې فعال او یوازې 3 تنه متخصص ډاکټران پکې پر دنده بوخت دي. یو جراوي بل د انتاني متخصص لرو، د اطفالو متخصص لرو، زنانه ډاکټره لرو، قابلي لرو. دواړه کورونه چې دلته تسکونه ګوري اخوا بستر ته دغه پیډي برخه ده، دا دواړه په کرایي کور کې دي. په همدې حال کې د نورستان ولایتي چارواکي وایي د سلبستریز روغتون لپاره یې د نوې ودانۍ رغنیزې چارې په بشپړېدو دي او چې یو شمېر متخصصو ډاکټرانو په ګډون به پکې له سلو زیات روغتیایي کارکوونکي پر دندو وګماري. ولایتي روغتون په سلبستریز روغتون باندې بدل شوی دی او فعلا اوس هغې دپاره د یو بلاک د جوړېدو چارې روانې دي چې د 2 میلیونو افغانیو په بودیجه باندې جوړېږي انشاءالله، او لس 15 ورځې کې به افتتاح شي، یو بلاک به افتتاح شي. باقي نوره صحت عامه چې ده هغه هم تقریبا د 30% د هغوی کارونه لا پخوا جوړ شوی وو، دا باقي هم انشاءالله مونږ کوشش ته چې جوړ شي. د نورستان روغتیایي مسؤلینو د معلوماتو له مخې دمګړۍ په ولایتي روغتون کې د ورځې تر 150 ناروغانو درملنه کوي، خو بیړني ناروغان ډیری وخت د کونړ او ننګرهار ولایتي روغتونونو ته استوي. دا په داسې حال کې ده چې تېره اونۍ په ختیځ ننګرهار ولایت کې د قبایلو امر بالمعروف د سرپرستو وزیرانو او ورسره مل پلاوي د ختیځ سیمې د ولسونو سره غونډه وکړه چې په هغې کې هم د نورستان ولایت د یو شمېر قومي مخورو له لورې د روغتیا په برخه کې د ګڼو ستونزو د شتون یاده وشوه او له دغه پلاوي یې وغوښتل چې مرکزي حکومت په دغه ولایت کې سویډن کمیټې ته د روغتیا په برخه کې د بیا ځلي فعالیتونو د ترسراوي اجازه ورکړي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت په افغانستان کې د معتادینو لپاره د تخنیکي او مسلکي مرکزونو د پراختیا په برخه کې د ملګرو ملتونو د همکارۍ غوښتنه کوي. د دغه وزارت چارواکي ټینګار کوي چې په نشهیي توکو روږدو کسانو ته د تخنیکي او مسلکي زده کړو تر څنګ ژمن دي چې هغوی ته د کار زمینه برابره کړي. په همدې حال کې په نشهیي توکو روږدو څه باندې 1500 تنه د پلوچرخي د تخنیکي او مسلکي زده کړو له مرکز څخه تر تخنیکي او مسلکي زده کړو وروسته د فراغت سندونه ترلاسه کړل. په کابل کې د فنی او حرفوي زده کړو له مرکز څخه څه باندې 1500 روږدي کسان فارغ شول. د کار او ټولنیزو چارو وزارت چارواکي وایي په نشهیي توکو روږدي کسان کولی شي له تخنیکي او مسلکي زده کړو او د فراغت سند ترلاسه کولو وروسته کاروبار ته داخل شي. شاګردای را فارغ میتیم کې امروز انشاءالله در آینده اینا پس عزیزای فامیلشان خواهد بود، پس عزیزای مملکتشان خواهد بود، پس اینا در آبادی مملکت، در کس سرسبزی مملکتشان انشالله مثل دیگه برادر آوار انشالله دوش آدوش خواهد حرکت کرد. پا هم دی وقت که پنیشی تو کو یوش میر روک دی کسان چه لدغ مرکز تخ فارغ شوی دی لی اسلامی امارات تخ گوختنه کوی چه ده کاری فرصتونو پا برابر ولو که ورسرم رسته وکری. خواست ما از دولت امارات اسلامی این است که بر ما کار در چیز کنه، زمینه کار را بسازند که ما بتانیم در بیرون کار کنیم، خدمت به شهران خود کنیم. زمینه کار اول از پروردگار متعال و یکتا می فرمویم، با دوم خود امارات اسلامی هم کامجای کار را در مدیزیره کنه. چارواکی زیاتوي چې اسلامي امارات ژمن دی چې د هیواد له تخنیکي او مسلکي روزنیزو مرکزونو څخه فارغانو ته د کار زمینه برابره کړي. دوی له ملګرو ملتونو هم غوښتي چې د تخنیکي او مسلکي مرکزونو په پراخولو کې همکاري وکړي. زه دغه امید تاسو ته درکوم که چیرې موږ کار مور اجتماعي وزارت کوشش کوي چې څومره د بیکاري کچه په افغانستان کې لوړه ده
او هغه راکته کی دا یوازې په کابل کې نه په هر ولایت کې په هر ولسوالۍ کې په هر کلی کې په هر ناحیه کې په هر منطقه کې دا مراکز به د جوړ کې واقع د خپل بشر خدمت ته واقعي جمع وروغوندې نو دا به موږ د دې نه دا غوښتنه ده. دا د پلچرخی د تخنیکی او مسلکی زده کړو له مرکز څخه د متعدینو د فراغت دویمه دوره ده چې د چارواکو په وینا په دغه دوره کې څه باندې زر تنو متعدینو له دغه مرکز څخه د فراغت سندونه ترلاسه کړي او د کار بازار ته داخل شوي دي. تخار ولایت ورګرځو سکل به د دې ولایت په مرکز تلقانو کې شپږ زره زینتي نیالګي کېنول شي. د دې ولایت تخار ولایت د ادارې مسؤلین وایي دغه نیالګي د چاپیریال ساتنې ریاست د شمیرو پر بنسټ په پام کې نیول شوي او ټاکل شوي چې د ښار په بیلابیلو سیمو کې کېنول شي. خو د تخار اوسیدونکي وایي چې سکل د سړک جوړونې د پروژو له امله ډیری ونې له منځه تللي او د زیاتو نیالګیو ښودلو ته اړتیا ده. دغه کمپاین د تخار ښاروالۍ لخوا د نیالګیو کېنولو ته د خلکو د هڅولو په موخه پیل شوی دی. د دې ادارې مسؤلین وایي سکال به دغه اداره د ښار په بیلابیلو سیمو کې شپږ زره نیالګي کېنوي. ریاست ښاروالۍ طالقان در نظر دارد یا در نظر گرفته است از بودجه ښاروالۍ طالقان بیشتر از 6000 نیال را در شهر طالقان امسال غرس کند. د دې ولایت د چاپیریال ساتنې ریاست مسؤلین وایي چې د ونو پرې کول منع دي او له خلکو یې غوښتي چې د ونو د بې توپیره پرې کولو مخه ونیسي او له دې ریاست سره همکاري وکړي. همې قطه کردن درختها، قطه کردن نهالها باید موشمه جلوګیری بکنیم. در هر ولسوالۍ، در هر ځای کې درخت قطع می شود یا درخت مردم می زند، کوه باشه، جنگل ها باشه، باید همه موشمه با امارت اسلامي همکار باشیم. دینی عالمان د نیالګیو یخودل د انسانانو په ټولنیز ژوند کې ګټور بولی او له خلکو یې غوښتي دي چې د انساني ټولنې د راتلونکي لپاره نیالګي کېنوي. جنت الله متعال به درختاش تعریف و توصیف میکنه. تجری من تحتها الانهار، درختای جنت میگنه. امی جنت هم به می خاطر جنت میمونه پوشیده هست، با درختاش پوشیده است. اشاره به این داره که شما میخواهید که زندگی جنت گونه داشته باشین، شما باید محیط زیست خود را با درختها و با سرسبزی ها چی بکنین؟ اون از سرسبز بسازین. خود دی ولایت اوسیدون که در شپک زر و زینتی نیالگی و یخودل کافی نبولی او پا دی اندی چه سکال در سرکون و در جوڑول و در خار در کانال در پراختی علامل زرگون و نیپری شویدی. لمسولین و غاری چه نور نیالگی هم که نوی. بخاطر وسعت دادن کانال شهروان و همچنان وسعت دادن جاده داخل شهر طالقان تعداد از درختان قطع شد که خیلی هنگفت زیاد و بیشمار درختان است که این سال در نظر گرفته شده است. در سال پیش رو 6000 دانه نیال بشانند، ایر ما بسنده نمیدانیم. درخت ها و چنارهایی که در اطراف جویبارا از سالهای متمادی که غرق شدن در حال خشکیدن است و این آفات و ضررهایی که برای ازی رسیدن اکثرا جاها دیده میشه که مثلا درخت ها خشک میشن و این نابود میشن. د دې ولایت د کرنې ریاست مسؤلین هم زیاتوي چې د دوی اداره له بزګرانو سره په همغږۍ سکال 1 میلیون نیالګي کېنوي چې زرګونه نیالګي یې زینتي دي. د خبرونو دوام. په اقتصادي خبرونو کې بیا په بلخ ولایت کې د مسکرۍ صنعت له رکود سره مخامخ دی. د بلخ ولایت یو شمېر مسکران اندېښنه څرګندوي او وایي چې دغه صنعت د لرغوني تاریخ په لرلو سره د له منځه تللو لږ وخت سره مخامخ دی. په همدې حال کې د بلخ ولایت سیمه ییز چارواکي وایي هڅه کوي چې د دغه صنعت ملاتړ وکړي. مسګري یو له پخوانیو صنعتونو څخه دی چې تاریخي سابقه لري او یو وخت د مسګرانو کاروبار په بلخ کې ښه غوړېدلی و. مسګران له دیګونو نیولې د کور د اړتیا وړ بیلابیل وسایل جوړوي. اوس په بلخ ولایت کې یوازې څو تنه مسګران په دې صنعت بوخت دي. خاصې په ابس کې به اولکه لوګرا بسې شاپ روی کار کړه، بدخشان به طور روی کار کړه، دستای خارجي را بیګره وایي چې کارګرا داره به دوه د بسیسد نه افغانستان د خود ولایت بلخ په بختواب خارج کې یک جشا یک کیل کشم به جای ته برابطانه. د دغو مسګرو په وینا د خامو موادو لوړې بیې او له نورو هیوادونو څخه د ارزانه توکو واردول د دې لامل شوي چې ورو ورو د دوی تولیدي توکي بازار له لاسه ورکړي. مسکري دغه فعلا په حالت سقوط است. اچلودي کوم مسکر
بسی دوکان مونده دیگه دولت توجه بکنه کنی امیر درآمد میسی امی افغانستان باید نمیره یک چیز کنه که این مردم روز بروز پیشرفت کرده بره. د بلخ د صنایع او سوداګری ریاست مسولین وای چې د مسګرانو د تولیداتو لپاره د لازیات او اسانتیاو د رامنځته کولو او د خرڅلاو د بازار د برابرولو لپاره کار کوي. در مورد مواد خامشان و تهیه امکانات مالیشان ایشان را کمک میکنیم و همچنان امارت اسلامی با بعض تعداد تاجرای صحبت کرده که با همی برادرها که از این ناحیه تشویش دارن یک بازاریابی در کشورهای همسایه داشته باشند. یوازې په بلخ ولایت کې نه بلکې په ډیرو ولایتونو کې د میسو صنعت له منځه تللی دی. اوس هم د هوا حالات اټکل د نن ورځې خبرې ټولګه همدلته پای ته رسېږي. تر بیا خدای سپارم د علاقمان خیر.